ځل بیا السلام علیکم د ادبي رنګونو ګلونو ملګرو غواړم چې یو آزاد نظم در سره شریک کړم حواله دې وکړي چې خوښ مو شي. د نظم عنوان ده په بې علمي باندې ژړا، چې زاغان په بوستان ګډ شي ځینې تختې بلبلان، چې زاغان په بوستان ګډ شي ځینې تختې بلبلان، هغه ملک به ودانه شي چې ترې اوسي خاینان، په بهار کښې توپان راشي رژوي نازک ګلان، هغه قوم خوار ذلیل شي چې لري خپل غداران، چې د جهل له تورتمه چې ونه وځي انسانان، همیشه به در بدر وي په نصیب کې وي خفګان، تل بیمار وي محتاج خوار وي ژوند یې نه وي د انسان، د بې علم علاج نشي په طبیب او داروګان، څوک یې ښه په خوند خوري ځینې ګوري حق حیران، علم تاج په سر کړي بې علمي څیرې ګریوان، هر څه په تعلیم سره موندی شي انسانان، هر څه په تعلیم سره موندی شي انسانان، 5 انچه قلم دا ګرفت کې نشي ټول جهان، ګدانه بادشاه جوړ کړي ورته ګوري دانایان، ګدانه بادشاه جوړ کړي ورته ګوري دانایان، څوک چې په قلم باندې محنت کړي په خپل ځان، رب لوح محفوظ چې خوندي کړی قدردان، هسې خبر نه ده عزتور د پاک سبحان، ګرځي د قلم په طاقت پورته په اسمان، پاتې وي سرزوري ټینګې داړې په میدان، ناست وي په ماڼۍ کې ورته ګرځي غلامان، ورک ته شي بې علمه ښایسته چوکیداران، هر سړی پوهېږي نن پوه شوي نادانان، خدای دې پښتون پوه کړي چې مې پوره شي د ارمان، نه کړم د بلغم زړه مې دردېږي په افغان، زه یم جیلاني تورابي ژاړم هر زمان.